زمان هم دیه لیا باستی او سیدون که ده کندری مونگا دل تکر در روڑی ده کنا او ده زلزلی پا آرز بانده مونگا کنی سکول خرافی مونگا چیلان دی پا پونوی کزوی کنی مونگا پونه دیر خرابی دی کنا او زمونگا ده دیوالون هم کنی چو دیدی که خودی ما کبل دل زلزل راغن خودی ما کده پا مونگا را پروزی نو دا ماشومان دلته کې جناس یری دي نه ته یری دي مونږ غونی یری ګوستا چې بل څه څه زرا کدا په مونږ را پروزي مونږ بیا څه کوو سکول کې دا کدا په ټو مودا چې راځي په چې موږ دا ورته چې دا ګورې دا غل دا مقابل دا غل دا ګلوز دا کدا ګلوز دا دا مقابل دا څنګه او دا برجن کی تخریب دی دا दो तीन चार एक सरसाई नंबर दो वाह के